أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أديرو خارلو أفضلو مشرانو كشرانو شاعرانو ودبانو. السلام عليكم. وعليكم السلام. ظهر سنمحكي خفل دير جران ملغري طارق وداستا فدغ كتاب سوري كباني دولد تل مباركيو آيام او بیا دا خبره کوم چې یو پوهان دی فرانکلن، هغه یو خبره کړې وه. هغه وایي چې که ته غواړې چې د مرګ نه پټ ته ژوندی پاتې شې، ستا نوم دې تر ډېره پورې د خلکو په ذهنونو کې د ولس په حافظو کې ژوندی پاتې شي، نو ته یو غوره کتاب ولیکه، یو ښه کتاب ولیکه. او که چېرې ته کتاب نشي لیکلی، نو ته بیا داسې کار وکړه، داسې یو ښه کار وکړه د کام دپاره، د ولس دپاره، چې په تا باندې نور خلک کتابونه ولیکي. نو طارق وداس کتاب ولیکه، او په دغه کتاب باندې به دا طارق وداس تر ډېره وخته پورې دی به په ژوندی وي، دی به د ولس او د خپل کام او د ولسونو په حافظو کې به دی تل تر تله ژوندی وي. تاسو ګورئ رحمان بابا، خوشحال بابا دا څومره سوونو کاله وشو، درې څلور سوه کاله، او دغه ښاغلي اوس مونږ داسې یادوو لکه چې نن مونږ سره په دې محفل کې ناست یو، په حجره کې، په جومات کې، په کور کې، په سکول کې، هر ځای کې د هغوی ذکر کېږي. نو دا په دې چې هغوی کتاب لیکلی دی، هغوی شعر لیکلی دی، او د دې ولس دپاره کار کړی دی، نو هغوی ځکه زموږ په حافظو کې ژوندي پاتې شوي دي. ملګرو، دا طارق وداس دا کتاب چې چاپېده، زه دې برخه پاتې شوی یم. دا ما چې کله د چاپ په مرحله کې و دا ما کتلی وه، د دې هغه املا ما کتلې وه، ټیکړې مې وه. نو په دې املا باندې یو وړه خبره کوم، دا املا ما د پښتو د ډاکترانو د خولو نه هم اورېدلي دي چې یاره دا نوې املا چې دا ډېره ګرانه ده، دا مونږ ته نه یادېږي. دا طارق وداس د دې کتاب د چاپای په دوران کې ما سره دوه ځله راغلی دی، او په هغه دوو ځلو کې د ما سره شل منټه یا پنځه ویشت منټه ناسته به کړي. او ما چې دا کتاب وکتل، په دې کې هغه د املایي ستونزې چې وې هغه ته ما په ګوته کړې وې، او شل منټه ما ته سره اخېستل چې دا یې داسې دا به داسې کېږي، دا د دې غږ دا دی او د دې یې غږ دا دی. تاسو یقین وکړئ چې اوس بل ورځ دی ما سره میلاو شو، نو ده وویل چې یاره اوس که بل دویم کتاب زه چاپ کوم، نو هغه هغې کې به د املا ستونزه بیخي نه. نو دی لکه ډېر لوس ته هم لري، خو ده هغه په یو نشست کې هغه د املا هغه غټې خبرې چې وې، نو هغه ده پیک کړې وې، هغه ده اغستې وې. نو زه ورته شاباس وایم، او دغه خلکو ته هم دا وایم چې څوک وایي دا املا ګرانه ده، دا دي دا دي. نو هغې ته دا وایم چې دې طارق وداس چې ډېر کې هم نه دی ویلې، او دې په هغه یو نشست کې په دغه په شل منټو کې دې په دې املا باندې پوه شوی، دا د هغې دپاره یو سبق دی. ملګرو وخت کم دی، موسم هم ښه نه دی، دوه درې شعرونه به ووایم. یو دوه کتاب دی چې مونږ ناپوهه ناخبره ولس، مونږ ناپوهه ناخبره ولس، عمل ته نه ګورو په رنګ پسې ځو. مونږ ناپوهه ناخبره ولس، عمل ته نه ګورو په رنګ پسې ځو. څوک دی او څه یې مرام څه یې نظر، څوک دی او څه یې مرام څه یې نظر، تپوس یې نه کوو خو ډنګ پسې ځو. یو کتاب بله ده چې حاجی د حج نه چې واپس شو کله، حاجی د حج نه چې واپس شو کله، ویل یې اوس خو یې بیخي ولیکه، و دکاندار په کاته کې زما د نوم سره حاجی ولیکا. د غزل دوه درې شعرونه لري چې د مین زړونو سوغات مې ورته وې، د مین زړونو سوغات مې ورته وې، خاپیرای د چین او سوات مې ورته وې، او د کارون هسې پې ولګېده بده، د قارون هسې پې ولګېده بده،
چې د حسن د زکات می ورته وی د قارون حس په ولګه د بد چې د حسن د زکات می ورته وی او تزمای په کرات او په مرات می ورته وی او ګورا هر زلی نوې بانا کړي ګورا هر زلی نوې بانا کړي ګورا بیا د ملاقات می ورته وی ګورا هر زلی نوې بانا کړي ګورا بیا د ملاقات می ورته وی او په کافر زړې زړه اثر و نشو په کافر زړې زړه اثر و نشو دلایل که د مشکات می ورته وی او چې درور نه پکې سر غوس شي انوره چې درور نه پکې سر غوس شي انوره ګټه نه ګڼم بایلات می ورته وی ډیر مننه ډیر مننه.